دي هكلا دي كان ولد هقولو فقال ده جلولي بسر ليسا بنظر اخلم چه ده شي بعد اسكاب لاري بخبرونه كرا سر مال شبه دي دي رمان انا كمان پرگرام تا بخير اغلاست ده دي لايه تسويب سر تسمر مهاجر پا رواندا با رواندا تا استول كيگي او پا دي كبيا افغانان تسمر دي سلامون احترامات داغا دو کالون لکه توکی خلق ودار کی بر الله رو بندران اغه کومه نتیجه ورنکړه او د حکومت یو قانون پاس کړی او تیر کال چې د غیر قانوني ماجرون راتک په حساب باندې سوبسټل د غیر قانوني راسي د غوي عریضه دی پر وختنه ناخلي د غوي عمده او مهمه برخه همدا و چې خلک رواندا ته ولي په دې وړه چې تاسو موږ شپږ زره کیلومتر شپږ زره مایله یو افریقایي هیواد ته لیږو اوس په دغه کې رواندا وایي چې شاوخوا 500 پورې خلک موږ منلای شو کوم اګریمنټ چې د تعهد کړی خو برتانیا وایي چې نه موږ ډېر خلک لیږو که څه هم په اوس په برتانیا کې په سیستم کې شاوخوا 500 زره خلک د سیو حالات کې د حکومت ورته ویل چې تاسو مونږ یو ځل تلیګو ریپورت کوو مثلا رواندا ته امکان لري یا بل کومې واته خو تر اوسه معلوم نه دی او په دغه کې برتانیا ته ورځ 350 پورې خلک راځي نو برتانیا حکومت په ډېر مشکل سره مخامخ شي چوک کولای شي څومره خلک اول خو دا غیر انساني او د نړیوالو قوانینو خلاف کار دی که دوی کچته کامیاب هم سړي خلک نه سلیګي نو شاید 350 پورې کال کې ولېږي کال کې اوس نو دا د رواندا د چارواکو دری سم تاسو په ډاګه کې اوس د ماجرو انتقال به تر کله دوام وکړي او بل دا چې دغه محاسبه اوس څومره دقیقه محاسبه شوې ده چې رواندا وایي چې موږ 1500 ماجر منلی شو په کال کې یا 300 او هلته په بریتانیا کې په دومره تعداد کډوال غیر قانوني کډوال دي اوس دا به تر کله ادامه وکړي او فکر کوي چې دا عملي ښکاري دا اقتصادي پارتنرشپ د کوم پارتنرشپ چې دوی د 15 کالو لپاره دی زما پر نظر عملی نه کاری حکومت په دې خاطر کې چې انتخابات را روان دي غواړي چې دغه مسله یو سیاسي مسله ورنه جوړ کړي چې موږ مسله رواندا ته ماجرین لیګو غواړي چې کوم کنوینسن نه دی د بشري حقوق دغه نم راوځو او ماجرین باید وسار کو که څنګه اره کم چکی دا کشتیان چې فرانسې نه راځي دا باید سار چې بد بختانه پرون ورځ باندې 15 کسان په کشتی کې ډوب شوی او یو پکې ماشوم و نو حکومت دغه سي ټراجيډان استعمالي دغه د خپل دی سیاست لپاره غواړي چې استعمالي کی زما په نظر انتخابات کوسی تیر کچې ته کارګر ګوند نظام تراسي حکومت تراسي هغه ول چې دغه قانون موږ به لری کو دا قانون چې د پزاینه د تقریبا 300 میلیونه شاوخوا پاوند رواندا ته ورکړي چې هغه چې نفر پر سر یو 300 میلیونه پیسې ورکړي دوی چې څومره خلک لیږي رواندا بار بار ویل چې موږ څومره کپاسټی لرو دغه خلکو لپاره لرو دوی وایي چې نه دي کې نمبر نشته او لیمټ پکې نشته څومره چې موږ غواړو هغه موږ لیږلې موږ بار هفته هر میاشت تیاری لګو دا به مسلسل کاری او د 15 کالو لپاره ترڅو چې خلک پوښتنه چې برتانیا ته راتلګ او برتانیا کې پاتې کېدو امکانات نشته کرام سي غیر قانوني مې دي پاتې کېدو ان چانس نه لري دلته دا نو ستاسو د خبرو په اساس شدا یو سیاسي مسله ده او کې دي چې د انتخاباتو وروسته دا لایحه برته هم واخیستل شي یا باطل شي خو په سلای صاحب افغانان د دې لایحه د تصمیم نه څومره اندېښمن دي دوی څومره خفه دي څه وایي ډېر خلک وازی افغانان ډېر خلک خفه دي اوس مثلا د 15 خلک چې څوک چې په 2023 کال دی مارچ میاشت نه راغلی هغه ټول ته ویل چې تاسو پناه غوښتنې اجازه نه لري تاسو په سیستم کې نه یې نو غوړ خلک په تشویش کې څه بکی معلومه نه دروانه غواړي دوی غواړي چې 200 خلک په تاوله تیار کړي ولېږي مګر هم ویل دي سلیری زره خلک ته چې امکان لري تاسو په منګولي وو د غونډې یو نامعلوم غونډې حالات دي خلک په تشویش کې اچولي چې څه معلومه نه چې برخورد به څنګه کیږي زما پر نظر کچې ته انتخابات باید په وړ په زمي کې وړ کې سوی انتخابات اوس زمې ته زیه همدغه مسله به حکومت بل کوم پالیسی نه لري همدغه د ماجرات او د ماجرونو غیر قانوني ماجرونو پالیسی وخت ولي او خلک ته وایي چې تای راکې چې موږ دا پروسس تکمیل کو که څه هم د دې تکمیل دوی امکان نه سکشتان مور رواني او خلک به نور ژوند ځان په خطر کې اچي چې برتانیا تر اسي او کوشش وکړي چې پولیسي وندنه سي کوشش وکړي چې وزارت داخلي ترانه سي اوس پیلي وخت کې خلک راضي غواړي چې پروسس کې ځان داخل کړي خو داسې وخت راځي چې خلک غواړي چې پروسس نه ځانو باسي او ځان پټ برتانه تر اوره سي بدبختانه خلک د نور لا دغه قانون د مشکل دی حلولو په ځای نور مشکلات ایجاد کوي خلکو بله پسرلای صاحب اوس تاسو په دې هکله چې رواندا څومره ظرفیت لري څومره مهاجر منلی شي په دې هکله هم معلومات راکوي اوس خبره دا ده چې دغه کډوال چې دلته لیګل کیږي له دوی سره به څه کیږي دوی وایي چې موږ ظرفیت نه لرو او بریتانیې چارواکي وایي چې موږ به تاسو ته هر څومره چې غواړو لیګو اوس بیا د دغه کډوالو سره هلته څه کیږي اغل ته د سی دوی سره د سی اګریمنت کړی دی د تاسو تر ستل چې هغه وال د زی ژوند بکې هغه ته به پنا وختلو اجازه ورکړي کې او کې مثلا سالم بکې هغه ته
مهاجرت اسناد ورکول کی د کار زمینه بوته برابرۍ د ژوند زمینه بوته برابرۍ که څوک وغواړي او که څوک وغواړي چې بېرته نن د خپل هیواد ته مثلا په زور څوک نه لیږي که چېرته د هغوی هغه د هغه عریضه ونه منل شي د پناه غوښتنې عریضه ونه منل شي بیا کولی شي هغوی یو کار یو بل کومې ویزې ته هم اپلای وکړي دا پروسس چې دی داسې فقط د دې په خاطر روان کړی چې خلک وډار کړي رانه شي دا مقصد یې همدغه دی او په دې باندې خلک تردیزی پوری به هم رازی یه با ورسته پختنه ده دی لایحه ده تصویب مخی دیرو بریتانیوی استازو کوخخ وکرل چه هغ افغانان چه پخوا ده بریتانیوی اسکر و سره پا افغانستان که ترجمانان و یا کاری که و دوی به مجزابی ده دوی حدسی ولی کارو نکرد حکومت نه غوښتل چې کوم ګروپ ته اجازه ورکړي. مسله دا څوک چې غیر قانوني راځي حکومت غواړي ټول ولیږي، ټول په خطر کې واچوي، نه غواړي چې د خلکو کیسز وګوري، د هغوی عریضې وڅېړي. که چېرته د یو ګروپ عریضه وڅېړي مجبور دی بل ګروپ به څېړي. هغوی غواړي ټول موږ ته یو شی، څوک چې غیر قانوني راځي باید غیر قانوني رانه شي، که څه هم قانوني لارې ډېرې کمې دي. دوی وایي چې موږ افغانانو ته موږ سکیم لرو، افغانان قانوني راتلی شي، څوک ورته اپلای نه شي کوی، څوک عریضه نه شي وړاندې کوی. هغه هم یو لاټري غوندې سیستم دی. دا غونډه پروسه چې روانه کړې ده، بس د دې قات په حساب باندې او د سیاست په حساب باندې کوم مثبته بڼه به ونه لري. که حکومت چې کوم پالیسي ده، کوم ابجکټیو دی چې غواړي وکړي، هغه به هم لاسته رانه وړي بدبختانه.